دی خطے کے امن چرے اغبا ال رات لشی چے د دوڑو د پاکستان او د افغانستان تعلق چرے چدا بہتر شی او پیو پیج مانی شی اوسر اوسرا د نور ملکونو سره کاوی خپل دغه جوړی تجارت کوي دغه کوي اغه پانه مونږ ته غبراویدل نری پکاور خو دادا چې اول پکاردارې چې مونږ خپل تعلق ته بهتر کوو